زما د خړو جامو یاره ستړی دی کړم، چل ستړی دی کړم. نکاح وکړو خو په قلاره څه قصې دي؟ الکه زما زو زما زو ولی څه خبرې دي؟ اکرا ده دا سو ولی ای وره ونه وره ونه وره څنګه چل دیو په جمع ډبل ټیپ کې؟ ولی ولایم بی بی اس او دا بم دراوالم دا ډیر بچا باز لګ دی ډیر سیاست کوي. اصل کا اصل دریو کې اور نه نن مونږ سره شته دي دا تر دې نه راخوان کې جار جار په تمه جار کې دا غو غاره غلای دا یو چی چی اچه په کلی کې نه پرېږدي څوک په کلی کې نه پرېږدي اصل کا کا وای دا خدانه بهشتانه دی ودی شرمولو ولا چې دې نه بهشتانه دی تلاش کې تلاش کې غلای شاته مونږ کې ور پرېږدا ته غلای شم زولې غلای شم ته غلای شم وایا وس کلیوال خو دی رسول ته وګوره دا اختل وس وایا دغه اے شرم وکا دا د اجلاګانو وخته نه دی دا د شیرانو د ته اجړای شرم وکا زال وګوره لکه دا زور پړوي ته اے یار دا خندا به ملګو یو خبره.